د امریکا د دفاع د پخوانی وزیر مارک اسپر لګوخه کیدو وروسته د امریکا د دفاع نوی سرپرست وزیر کریستوفر میلر امریکایي اساکرو ته په لیکلي پیغام کې ویلي چې امریکا ته په 2001 کال کې د القاعده راوړي جګړه به پای ته رسوي او ژمنه ته متحد دي. هغه ویلي چې د القاعده د ماتې په درشل کې دي او د پخوانی ستراتیژیکو غلطیو مخه باید ډب کړي. کریستوفر میلر په افغانستان کې د امریکایي اساکرو په اړه ویلي چې اوس د دې وخت دی چې کورتستان شي. افغان حکومت د امریکا د نوی دفاع سرپرست وزیر په تازه خبرو غبرګون نه دی ښودلی، خو د فرانسې د بهرنیو چارو وزارت بیا ویلي چې فرانسه به د امریکا د بهرنیو د چارو له وزیر مایک پمپیو وغواړي چې له افغانستان امریکایي سرتیری ونباسي. تر بل هر وخت اوس ډېر اړتیا لیدل کېږي چې د افغانستان د سولې پروسې ته له سره کتنه وسي په درو دلایلو. لومړی دا چې د افغانستان حکومت له لوی سره پر دا پروسه باندې ملاحظات درلوده. دویم دا چې اوس موږ ګورو چې نړیواله ټولنه هم پر دا پروسه باندې نیوکې لري. او دریم دا چې د سولې په نامه په قطر کې روانو خبرو تر اوسه پورې کومه مطلوبه پایله نه ده ورکړې. د امریکایي اساکرو د وستلو سرګندونې په داسې حال کې کېږي چې نن افغان حکومت وویل چې د پاکستان صدر اعظم عمران خان به افغانستان ته سفر وکړي. دا پلازمینې کابل ته د عمران خان لومړنی سفر دی چې کوي یې په پام کې داسې د دې اونۍ تر پایه پورې د پاکستان صدر اعظم ښاغلی عمران خان خپل لومړنی سفر افغانستان ته د کار په دوران کې ترسره کړي. دا سفر دی ولسمشر محمد اشرف غنی او د صدر اعظم عمران خان د هغې تلیفوني مکالمې په نتیجه کې ترسره کیږي چې تېره میاشت دواړو رهبرانو درلودله. د دې سفر په جریان کې به د سولې په اړه خبرې وسي، د اقتصادي، سیاسي، امنیتي او تجارتي همکاریو په پراختیا باندې به مفصل بحثونه وسي. عمران خان په داسې حال کې افغانستان ته سفر کوي چې په دوحه کې د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې په ټپه ولاړې دي او هیڅ پرمختګ پکې نه دی راغلی. د مصالحې د عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله ویلي چې تر جمعې د دوحې په خبرو کې هیڅ خوځښت نه دی راغلی او که وضعیت داسې دوام وکړي نو د دوحې په آینده خبرو به له خلکو سره مشورې وکړي. د افغانستان سولې پروسه په اوسنیو شرایطو کې متاسفانه هغه هیلې و امیدونه چې د افغانستان خلک درلودله د هرې ورځې په تېرېدو سره ناهیلې ته تبدیلېږي، په دې چې دواړه خوا یو د تعرض په حالت کې، بلم دفاع په حالت کې، د جګړې خواته روان دي او دا تاوتریخوالی نور هم د ډېرېدو په حالت کې. د دې تر څنګ زه فکر کوم چې هغه هیوادونه چې د افغانستان سولې پروسې لپاره هیله من دي د خپل هیوادونو د ګټو په سترګه د افغانستان سولې پروسې ته ګوري. په همدې حال کې د افغانستان د پخلاینې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد هڅې هم روانې دي او د دې هڅو په لړ کې د ترکیې د بهرنیو چارو له وزیر سره کتلي او د افغانستان سولې د بهیر په سر ورسره بحثونه کړي دي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.